که افغانستان اگر در دوستی فریب خوردیم امکان داره که فریب خوردیم چندین بار، ولی زمانی که بفهمیم که با کی مواجه هستیم افغانستان همیشه برنده است. وی در طول تاریخ ثابت شده. ما مجاهدین که آمدیم به افغانستان کامیابی خود از غفلت و دور نه اندیشی خود گرفتیم، به بدبختی ملت افغانستان تبدیل کردیم، به تخریب خاک ما تبدیل کردیم. طالب آمد به نام امن، به نام صلح، مردم افغانستان لبیک برشان گفت که بین ما را از گیر قومندان و قومندان بازی و هر خانه و یک قومندان و هر سرک و یک پادشاهی نجات بتین. آمدن ولی فورا به جان ملت افغانستان افتیدن، به تفرقه قومی اقدام کردن و عاقبت شان دین که چی شد. امروز هم همین حالت است. بعد از 2014، بعد از خروج نیروهای خارجی از افغانستان، ما مردم افغانستان نباید و حق هم نداریم که هیچ خارجی را ملامت کنیم برای خرابی کشور ما. هر خرابی اگر شد ملامتی از خود ماست، چون آل ادعا می کنیم که آگاه شدیم، آل ادعا می کنیم که خبر داریم. پس اگر براستی آگاه شدیم و خبر داریم، از پاکستان گلی مداخله را نکنیم. پاکستان زورش بکشه مداخله میکنه، ما هم زور ما بکشه مداخله میکنیم. ایران زورش بکشه مداخله میکنه، ما هم زور ما بکشه مداخله میکنیم. به همین ترتیب دیگه همسایه ما، به همین ترتیب امریکا امروز زور داره مداخله میکنه، ما هم زور ما بکشم میرم در واشنگتن حکومت میسازم، حکومت دست نشانده. ما هم زور ما بکشم در واشنگتن رئیس جمهور را میارم که تابع منافع افغانستان باشه. ما هم زور ما بکشم در انتخابات چون مداخله میکنیم که یک دست نشانده خود بیاریم، مثل که اونا کردن. هیچ خارجی دیگه ملامت نیست. زمان خارجی ملامت شد که ما غافل بودیم به نام دوست که ما آمد. حالا همه گیری شناختیم، نشناختیم پاکستان هم میشناسیم، خوب میشناسیم زیر و زبر. ایران هم میشناسیم سر تا پا. امریکا خود پیش روی ما لچ و لقصدار است، بلکل خود. پس زمانی که آگاه شدیم و باز هم فریب خوردیم، گناه از خود ماست. تبلیغات بایی؟ غربی رسانه‌ای بدیر تبلیغات کی، همسایگان رسانه‌ای بدیر تبلیغات کی، چی دا بی، حق بی، جنگ بی، بیقراری بی، بیثباتی بی، دا برای حق برای نه، دا روانی جنگوری دیجی دا افغانستان سر کیجی، دا تبلیغاتی جنگوری دیجی دا افغانستان سر کیجی. ولی چه هر مملکت که امریکا ده، که پاکستان دی، که نور دی، که ایران دی، پا دی خور که منفیاتون لری، او دخپل منفیاتون ده پار تبلیغات کی، رسانه ها، وسایل بزرگ تبلیغات و پیش برد سیاست خارجی کشور هستند. اونا با هم در تفاهم هستند، رسانه های غربی خصوصا. وقتی که نیویورک تایمز
یا اخبار نیویورکر یا کدام اخبار دیگه نوشته میکنه که در افغانستان تحلیل نوشته میکنه که اتر میشه و اتر میشه و اتر میشه باز تو بیسوباتی باز چی میشه. اینها در تفاهم با دولت هاشانی کار میکنن، وسایل تبلیغات سیاسی شان هستن، جنگ روانی است با ما. ولی اینا نفهمیدن نوست که ما سرشان فهمیدیم که یا چی میکنن، یا فکر میکنن میره باری کن، یا فکر میکنن که ما روز نفهمیدیم، بارین که همه تو فکر کنن. ولی ما سرشان فهمیدیم که یک جنگ روانیست با ما. ما چون ملت از لحاظ تکنولوژی و علوم عصری عقب مانده استیم، اما وسایل را که اینا دارن ما نداریم که جواب بدیم. زبان اینا مسلط است، جهان گوش میگیره، همه ما چی بی بی سی راست بگه یا دروغ بی بی سی رو گوش میگیریم، اما تو راست یا نیست؟ همه ما چی سی این راست بگه یا دروغ و اکثرا دروغ میگن گوش میگیریم، پیش نمیفهمیدیم حالا میفهمیم. تلویزیون نمیدارم آریانای ما را یا تلویزیون نگاه ما را یا تلویزیون ملی ما را کدام امریکایی و انگلیس و اینا سیل نمی کنن، ولی ما تلویزیون اینا را سیل داریم. لحاظ اینا در تبلیغات خود از ما کرد دست بالا دارن، ولی ما میفهمیم که یا چی میکنن. همین خاطر امروز صبح فکر میکردیم در همین تبلیغاتی که چند روز اینا میکردن که افغانستان بار از 2014 به بیچارگی میره و به مشکلات داخلی میره، این بخاطر است که ما اینا را زود عین نکنیم، جواب نکنیم، یعنی که ما را نگاه کنیم که شما خراب نشین. ولی ما سرشان فهمیدیم. ما را زبون مگیر، ما را زبون مگیر گر از پا در آمدیم، ما را زبون مگیر گر از پا در آمدیم، از ما عجب مدار گر از سر کنیم طرح. به می ترتیب خوشحال خان خطک، یکی از بزرگترین شعرای این منطقه، این سرزمین، در همین موردی که شما پیشتر گفتین تبلیغات روانی با ما و حالت ما، میگه چیتمی مبول غرزنگ را باندې مکره، چیتمی مبول غرزنگ را باندې مکره، باقی را تو بس زپچیش کی زپدی افتادگی کی لوی کڑنگم کٹنگ نہ کڑنگ. چت می مبول غرزنگ را بانج مکر زپدی افتادگی کی لوی کڑنگم لوی کڑنگ. مانا کراول می دی غر کی یک تیاره بی پیلوت از یک نقطه این منطقه به پرواز میشه. شاید از کشتی های در بحر هند پرواز کنه، شاید از پایگاه از افغانستان پرواز کنه، شاید هم یا از قطر یا از امارات متحده یا از کشور دیگه یا پاکستان پرواز کنه. تیاره بی پیلوت، پیلوتش نیست، ولی کسی که راننده ای تیاره است، پیلوت ای تیاره است، 10-12-13 هزار کیلومتر دور در یک شهر امریکا در یک دفتر شیشته. از اونجا تیاره را به ریموت از دور کنترل میکنه و به مناطق در اینجا میبره و عکس میگیره و یا بمبارد میکنه و چیک میکنه. و این تیاره سر مازور است،
و مو کسی که در رومونجا پشتمی ماشین ششته در امریکا 10,000 کیلومتر دور او سر ما از مونجا زور است سر کل ما و یک نفر است اما مجموع ما و شما که میشتیم کل ما رو دک ثانیه زر میتر از مونجا ولی اگر امی فرد چی امریکایی باشه چی پاکستانی باشه چی ایرانی باشه چی روس باشه چی هندی باشه چی هر جایی باشه امی فرد در اینجا بیایه که تو ماده جنگ تنگ به تنگ شوه اما لاغرترین و ضعیفترین ما سرش زور است من یک چیزی براتون میگم پوه سر اصر زیب صدر تو بایم که دقا سره راسی که نربی خزمور شیزیم پر زورو بریدی او که میرمانی بی دازمون جیرکی هر یو پر زور بارد سلام و وقت مو بخیر زه شاپور بختیارم او تاسو د تودی خبری خبرونه لیدونکو یاست په دې خبرونه کې را سره میلمانه دي د ولس چرګې غړی عبدالرحیم ایوبی او د کابل پوهنتون استاد فیض الله جلال تاسو ته مشه باس بخیر اغلی ایوبی سره په کتاب سره زما د ولس مشر کرزی له سرګندونو څخه ساسو برداشت ده آیا نړیواله ټول افغانستان سره په واقع په رواني جګړه باندې بوخته د افغانستان سره په دښمنۍ کې ده که په دوستۍ کې بسم الله الرحمن الرحیم د ټول د مخ خدمت ټلویزیون ګران لیدونکو او کارکونکو ته نیکې له سلامونه وړاندې کوم زه فکر کوم چې رئیس جمهور د افغانستان پر مختلفو پهلو باندې ځوانان ته خبرې وکړلې همې پر داخل د افغانستان خبرې وکړې همې پر خارج د افغانستان د همسایګانو په متعلق باندې خبرې وکړلې او همې د نړیوالې ټولنې د هغه ممالکو چې هغه په افغانستان کې واقعا چې د ناټو سره ملګری دي د امریکا سره ملګری دي خو په افغانستان کې څه چې په خوله باندې وایي د خپلې پالیسۍ د مخه هغه نه کوي چې شبه دا وایي چې رئیس جمهور د افغانستان هغه مشخص کړی وای چې څوک دي کم ممالک دي چې هغه په افغانستان کې باوجود دي چې په خوله باندې په اعلامیو باندې او هغه سلسله چې دوی په افغانستان کې شروع کړې ده د تروریزم په نامو باندې په یو طرف کې متحد دي او بل طرف کې مثلا بل شی دی کنه ګوره د امریکا متحده ایالاتونو سره د افغانستان حکومت په خپل ولسمشر کرزی ویل چې ستراتیژیک تړون ملاسلی کړی دی چې د تړون لمخې دوی په افغانستان کې پاتې شي امنن وایي چې غربي رسنۍ یا غربیانو په افغانستان کې رواني جګړه پیل کړې ده څو دوی 2014 کال نه وروسته خپل شتون په افغانستان کې تثبیت کړي کچیر غربیان غواړي چې په زور په افغانستان کې اوسېږي بیا تړون ته څه ضرورت و تړون به موږ لاسلیک کړو کنه خو دا موږ وایي چې د افغانستان رئیس جمهور باید د حق خبرې چې د پردی درشا دی اول کولې یا اوس کی یا هغه مشکلات چې رئیس جمهور د افغانستان په خپل وسره مواجه دي ملت په دې باندې خبر نه دي هغه خبرې باید برهملا کی ووای د افغانستان خلکو ته دلته یو خبره دار دي چې تاسو وویل چې نن مطبوعات او رسنیو وویل چې د امریکا رئیس جمهور رسمن اعلان وکړي او دا وویل چې موږ په نړۍ کې د ټولو متحد او ستراتیژیک ملګری افغانستان بولو او موږ د افغانستان سره دایمي مرسته ته افغانستان سره اوږدمهاله مرسته ژمن یو نو اوس موږ ته دا نه معلومیږي چې رئیس جمهور هدف کم غربیان دي اوس خود ته شخص کړه چې امریکا مثلا کله چې وای نیویارک ټایمز یعنی په دې معنی چې د امریکا حکومت او نیویارک ټایمز دا غوی رسنۍ ده نیویارک رسنۍ ده هغه رسنۍ شخصي رسنۍ ده مګر البته په امریکا کې چې دا اوس خو اشاره وکړه په کلب کې متوجه شوې است وای چې حکومت نه بعضي حلقه چې په حکومت کې شامل دي او د حکومت خبر خلاف هر کې شامل دي چې هغه تاسو ولل چې په افغانستان کې وټن دله خلق بوتل په بون کې هغه ته افغان د افغانستان په متعلق باندې بل نظر یې ورکړ د افغانستان د تجزیه نظر یې ورکړ په افغانستان کې یو قسم بل مداخله وکړه داسې کړی په امریکا کې موجود دي په انګلستان کې موجود دي په فرانسې کې موجود دي چې هغه د خپل د حکومت بر خلاف خپل ځان ته یو نظر لري من کومې به سپور مسائل ته پیټه کړم ان شاء الله آقای جلال چی فکر میکنید وخت کې امریکا جنگ رواني در افغانستان با حکومت افغانستان آغاز کرده و میخواهید که پس از سال 2014 هم در افغانستان به گونه حضور داشته باشه پس کنفرانس توکیو که فردا آغاز میشود رئیس جمهور افغانستان هم رفته اشتراک میکنه تقاضای کمک از کدام کشور باز میشود کمک مالی بسم الله الرحمن الرحیم حرفای رئیس جمهور مثل که همیشه صحبت کرده حرفای زید نقیص است و متناسب با زمان گپ میزنه حرفایی که یک امیدواری کلان برای مردم افغانستان خلق کنه من حیث یک رئیس جمهور گپ بزنه حرفایش متاسفانه او رقم نیست چون ما در آستانه کنفرانس توکیو هستیم
رئیس جمهور باید همطور یک حرف ها میگفت، اما ای صحیح نیست. دنیا به همو سطحی که تکنولوژیش پیش رفته است، سیاستاش هم کلان است و بزرگ است. ما براتان بگم که اگر ایالات متحده امریکا از حامد کرزی حمایت نکنه، حامد کرزی 2 دقیقه رئیس جمهور بوده نمیتونه. 2 دقیقه. اما فکر نمیکنید قضیه اینا برعکس اشاره میکنه؟ چون یک تبلیغات است که پس از سال 2014 حکومت سقوط میکند، جنگ داخلی آغاز خواهد شد. نه، او چیزی است که یک واقعیت است. به دلیل از اینکه آقای حامد کرزی و تیم ناکامش نمیخواهد که اینجا یک حکومت خوب ایجاد شود. بناهن اگر نیروهای جامعه جانی از افغانستان خارج شود، به خصوص نیروهای ایالات متحده امریکا، جنگ داخلی یک واقعیت است. یک واقعیت است. اینا با هم بعد از دهی مدت 11 سال اینا با هم تفاهم نکردند. طالبا به صلح و همکاری با دولت آماده نشدند و دولت هم در پروسه صلح با طالبا صادق نیست. اینا هم بازی میکنن، اونا هم بازی میکنن. بعد از 2014 چی سرنوشت در داخل افغانستان مردم افغانستان استقبال خواهد کرد؟ استاد شما پیشتر اشاره کردید که رئیس جمهور باید در آستانه برگزاری کنفرانس توکیو چنین حرفایی را میزد. آیا جامعه جهانی را تشویق میکند که کمک کند یا برعکس تاثیر سو داره بالایشان؟ این حرفای ناحساب شده، حرفای ناسنجیده شده. آیا جامعه جهانی هم ناحساب شده میگیره این حرفا را به تفاوت؟ اگرچه یک بخش جامعه جهانی به صحبتهای از این عادت داره که همین رقم گپا میزنن ناحساب شده، اما باید داشته باشین که یک بخش دیگه این مسائل جدی میگیره. در امریکا شاید یک تعداد دوستای بسیار نزدیکی از این نسبت به حرفای از این آشنا باشن و بی تفاوت باشن، اما من باور دارم که کنگریس ایالات متحده امریکا، کاخ سفید، این مسائل بسیار زیاد جدی پیگیری میکنه. به دلیل از این که شما ببینین از برای خدا دنیایی را کمک کرده، دنیایی را آورده، در حمایت دنیایی حکومت میکنه، این هر روز هر چی که دمی دانش رسید گفته روان است. آقای رئیس جمهور یک مملکت در شرایطی که افغانستان فوق العاده بحرانی است، وضع افغانستان فوق العاده خراب است، بحران و تشنج وجود دارد، مداخله همسایه ها وجود دارد، در داخل انواع پرابلم ها و مشکلات وجود دارد، مردم افغانستان از رئیس جمهور انتظار دارند که یک حرف امیدوار کننده بگه. این حرف چقدر امیدوار کننده حرف بوده میتونه که مثلا پس از سال 2014 هیچ مشکلی در افغانستان وجود نخواهد داشت؟ امیدوار کننده نیست؟ این یک گپی واهی است، این یک گپی بی‌معناست. طالب در جای خود، حزب اسلامی در جای خود، قماندان سالاری در جای خود، دولت در فساد غرق. چطور بعد از 2014 ما گفتن میتونیم که هیچ مشکلی وجود ندارد؟ تشکر استاد. امیر کسی بله. و دیگه موضوعاتش انشاءالله برمیگردد. خغل ویدیو ولسمشر کرزی نیوکه پر نړیواله ټولنه او خاص توګه پر امریکا باندې څومره د خبر سره اړیکه لري یا ارتباط لري چې همیشه نړیوال ټولنه وایي چې حکومت سره مرسته کوو، اما باید په مقابل کې فساد ورکړي او حساب ورکړي. زګور زوان تر اس تر جمهور خبري هر الخیزه وڅړو. موږ د رئیس جمهور هغه خبري ولې نه راخو چې په داخل کې هغه اشخاص ته چې لامل د دې بدبختی د 10 کال پاتې سوی دي، لامل د دې بدبختی هم حوال دي او اخر و او هم چې د استاد وای چې دغه جنگ په افغانستان کې داخلي جنگ واقعیت دی، د چا د لاسه واقعیت دی، څوک دی دا واقعیتونه؟ موږ باید دام په ډاګه کو او د بل طرفه رئیس جمهور باندې خبره وکړو. خو دلته که په ما غړ پاتې کړو کنه مله موضوع ده. خلک په دې باور دي چې ولسمشر کرزی باید دا خبره لاس کاله مخکې کړی وای. موږ دا وای موږ د افغانستان د رئیس جمهور څخه حوال ورځ هم اوس هم سبا هم بل ورځ هم درڅو چې رئیس جمهور د افغانستان رئیس جمهور وي، موږ ورته وای چې د یو طرفه چې د افغانستان خلک وای چې دغه خلک چې ستاسو سره په موجوده حکومت کې وزیران دي، بعضی اشخاص والیان دي، کمانډانان دي، دغه هم بدبختی د دې لامل هم اول و هم اوس دي. همې ته د نړیوال ټولنې سره مواجه کړي، همې ته د طالب سره مواجه کړي، همې د حزب اسلامي سره مواجه کړي، همې د افغانستان د خلکو سره مواجه کړي، او دا هم ته چې د دې خلکو دفاع دي کول، دا هم ته چې د دې خلکو پر سر باندې پرده کشي، د دې خلکو اوس هم موږ وایو چې د افغانستان رئیس جمهور ډیر امر درست آمد، اوس هم
اوس هم وخته د افغانستان رئیس جمهور که په خوله باندې وایي نو عملی دی او مشتوه شي د افغانستان خلک د افغانستان مدني ټولنه د افغانستان هر هغه بچی ودی ته منتظر دي چې رئیس جمهور د هغه خلکو په مقابل کې کم کسان چې رئیس جمهور یې په جهانی او داخلي سطح باندې موجه کړی دي د هغو مخنیوی ونیسي هغه د خپلې کابینې ایسته کړي هغه د خپل نظام څخه ایسته کړي او دغه جنګ چې بعضې دوستان احساسوي لکه استاد محترم چې ویل چې دا جنګ یو واقعیت دی دا باید استاد اوس ووایي چې د چا د خوا دا واقعیت دی یو څوک دي دا خلک چې د افغانستان د 2014 څخه بعد یو وار بیا په افغانستان کې بدبختی ته لامل وي یو وار بیا په افغانستان کې جنگ تشنج کومپرستی سمپرستی او بیا غواړي چې پاتې پاتې باندې مطمئن نه دی وایي چې څوک جنگ نه جوړي امریکا د چرواني جګړه پیل کړې ده زم دا وایي چې رئیس جمهور د افغانستان باید فواحزه بیانیه باندې په فواحزه توګه باندې دا ووایي چې امریکا په کوم دلایلو د لاسه نور په افغانستان کې جنگ غواړي یعنی وګورئ یو مسلې تر ازم ولسمشر کړي څو مسلو د امریکا په اړه باندې اشاره وکړه ویل چې موږ اوس غونډي هیوادونه پیژندلې دي او امریکا خو داسې پیژندل دی چې لوت سره ته ولاړ دی په مخ کې یعنی په تمام معنا دا پوښتنه پیدا کوي چې څنګه امریکا پیژندلی بل وایي چې امریکا بی پیلوټ الوتکه لري او که الوتکه ورسره نه وي د دوی نارینه وو باندې زموږ د ښځې زور رسیږي دا په دې معنا چې فعلا امریکا موږ سره په جنګ کې دی مسلې تر څنګ وایي چې رواني جګړه دلته روانه ده که دا مسایل دی په توکیه کې مرسته ولې ورناخلي بعضې خبرې داسې دي چې حکومتونه او خصوصا په راز د حکومت کې رئیس جمهور بعضې وخت خبرې د هغو سره امهم پیس د څو چې مخکې دا خبرې وکړي د هغو سره کوي یو قسم خبری ځکه چې د افغانستان زه باور لرم چې بعضې وختونه چې رئیس جمهور د امریکایانو په متعلق باندې خبرې کوي دا خبرې به پیش از پیش یا دا وي چې رئیس جمهور به د هغو سره د خبرې شریکې کړي چې زه داسې خبرې کوم په دې اساسات کوم ځکه چې د افغانستان خلک د امریکا د شتون سره د امریکا د موجودیت سره یو قسم الرژي لري خوښه نه ده د افغانستان د خلکو د وخت تاریخي رسالت هم دا دی چې هیڅ نوه خارجي په افغانستان کې د دایمي دپاره قبلوي نه او ځوانان هم دا غوښتنه وکړه چې موږ د امریکایانو د دایمي اډو دلته مخالف یو نو رئیس جمهور هغه حالات چې روان وي د خلکو ذهنیتونه سره کم وي د خلکو دماغ د امریکایانو په متعلق باندې څه وي کېدلی شي چې دا خبرې مخامخ د هغو سره ترتیب شوي او که چیرې داسې نه وي څه وي نو د رئیس جمهور څخه زموږ غوښتنه دا ده خواهش مې دا دی چې رئیس صاحب جمهور باید خبرې د پردې د شا پاته نه سي ځکه چې افغانستان د تاریخ په خطرناک ترین دور کې ولاړ دی افغانستان د ډیرو خطراتو سره مخامخ دی افغانستان د داخلي او خارجي د همسایګانو د لاسه او په خپله په داخل کې د بازو هغه کړي د لاسه چې خلکو د دې لپاره سرمایه ګذاري باندې کړې ده چې ته په افغانستان کې د بدبختی لامل وې او لامل باید پاته سي ته په افغانستان کې د قومونو در مابین د تصادم لامل وې او لامل باید پاته سي ته په افغانستان کې د ژبو سمتونو در مابین د منافقت منافرت یو قسم الی جوړ وې او د دې لپاره باید پاته سي نو دلته زموږ غوښتنه دا ده د افغانستان د رئیس جمهور سره چې کته واقعي پر خلکو پر دې ملت باندې د زړه سوځي نو اقدام وکړه چې د افغانستان خلک ستاسو سره ولاړ دي همکار دي او در اوسه پورې د افغانستان خلکو هر څومره ملت چې هر څومره سخت وي در افغانستان د خلکو غوندې سخت ملت چې د دغه موجوده نظام دپاره قرباني ورکړي دي د جهان په تاریخ کې مثال نه پیدا کیږي اوس هم د افغانستان خلک د رئیس جمهور سره قرباني ته آماده دي لوږې ته آماده دي وستړیا ته آماده دي په دې صورت کې چې رئیس جمهور د افغانستان چې دا درې واره ارګانونه یادوي یعنی مجاهدین یې یاد کړل د مجاهدین تعارف وکړي چې دا خلک د لامل د بدبختۍ د وطن کې ورکړي طالبان یې یاد کړل بهرنیان یې یاد کړل نو موږ رئیس جمهور ته وایي چې ته پر ملت سازي باندې کار وکړه چې تا ونه توانېدلې په دې باندې یادی ونه خلک څنګه باور کولای شي ایوبي صاحب د ولس جرګې د یو غړي په توګه تاسو څنګه باور کولای شي مثلا دوه ورځې مخکې په غونډه کې وایي چې امریکایان دلته لاسوهنه کوي حتی په انتخاباتو کې لاسوهنه وکړه چې یو لاسپوس یو ولسمشر ولري چې هماغسې هم کړل په یو ډول باندې ځان ته اشاره وکړه چې یعنې د هغوی له خوا لاسپوس یو ولسمشر دی له بلې خوا نه ګوره نن په خبري غونډه کې د امریکا د بهرنیو چارو له وزیر سره په خبري کانفرنس کې راځي ملګری هیواد ګڼي خپل دوست ګڼي موږ هم دغه وایي موږ په دې باندې نه پوهیږو چې رئیس جمهور یوه ورځ وایي راځي په ولسي جرګه کې یوه خبره کوي په مطبوعاتي کانفرنس کې بله خبره کوي د امریکا د سره بله خبره کوي موږ وایي چې رئیس جمهور یا د دې خلکو د لاسه محاصره دی د خپلې محاصرې د خلاصېدلو دپاره د پر ملت باندې غږ وکړي ژغ د دایمي ژغ وکي ژغ د غشتونکي ژغ وکي ژغ د همکاري ژغ وکي چې راسي زما عظمت غشتنه داده خطرات دادي امریکا په افغانستان کې چې غواړي مجاهدين په افغانستان کې چې غواړي طالبان په افغانستان کې چې غواړي ایران او پاکستان په افغانستان کې چې غواړي یو بل مسله ګوره ولسمشر شکایت کوي مثلا حزب اسلامي جمعیت اسلامي یا د مجاهدين او طالبان ګوندونه په داخلي سطح باندې حزب اسلامي ویل کېږي په نظام کې شتون لري جمعیت اسلامي شتون لري طالبان هتا شتون لري په دغه نظام کې د تسره په څنګه دي لاس کاله کې حکومت کوي گاونډي هیوادونه شکایت کوي ایران خپل نغدي پیسې اخلي
پاکستان سره اړیکې همیشه ورور هیواد ورته وایي، امریکا نه شکایت کوي مګر امریکا خپل ملګری ګڼي، ستراتیژیک تړون ورسره لاسلیک کوي، خلکو ته وایي چې زه دوی سره جوړ نه یم. دا ټول شیان ستا په دې کې هیڅ شک شبه نشته چې کوم نمونه چې تا واخیستل تکراراً دې ته ضرورت نشته چې دا خلک هم په نظام کې شامل دي، هم د دغه نظام د بدبختۍ او د دې نظام د بېسوادۍ او د دې نظام د اداري فساد موجب دی ګرځېدلي دي، د قومي سمتونو زبو تعصب ذریعه دا خلک ګرځېدلي دي، که حزب اسلامي دي، که جمعیت اسلامي دي، که حزب وحدت دي، که جنبش دي، که هر هغه طالبان دي. دا موږ ورته وایو چې رئیس جمهور تا ته د افغانستان خلکو رایه درکړې ده، که ته دغو رایې ته احترام لرې چې دغه رایه د افغانستان خلکو تا ته درکړې ده، ته د افغانستان د خلکو غوښتنې په نظر کې دغو خلکو ته امتیازات تور مور کو، خپل د دې نظام خپل د رئیس جمهور خپل د افغانستان خپل خلک ټول پردي سو در حساب سه، او پردي چې همیشه پردي پاتې سوي دي د دې نظام چې هغه د پردو بلم سوم کار کوي هغه خپل من کوم انشاءالله بیرته کړم. آقای جلال، ای حرفای رئیس جمهور چقدر ربطی به دارد که جامعه جهانی باز هم تاکید دارد که کمک میکنیم، پول میپردازیم، اما حساب میخواهیم، فساد اداری از بین برود، حکومت داری خوب به میان بیاید و همچنان حقوق بشر، حقوق زن، این مسائل رعایت شود. چقدر عکس العمل در مقابل این خاص جامعه جهانی است حرفای رئیس جمهور؟ من فکر میکنم که در نهایت دست و پاچه بودن، در نهایت ناراحتی فکری و نسبت با آینده یک مقدار نگران، رئیس جمهوری گپای خود زد. ببینین، رئیس جمهور با حقوق بشری مردم عقیده نداره و همین تیمی که در اطرافش هم عقیده نداره، با حقوق زن هم اینا عقیده ندارن، همین تیمی که فعلا حکومت میکنه هیچ کدامش با حقوق زن باور و اعتقاد ندارن. یک تعداد خواهران ما اشتباه میکنن، یک تعداد دنبال چوکی و دنبال پول و دنبال مقام میگردن و فکر میکنن که دولت طرفدار حقوق بشر و حقوق قطعا با حقوق بشر با حقوق زن عقیده نداره. این دولت آل بسیار ناوخت شده، متوجه باشین بعد از 11 سال حکومت خود میخواد که مسئولیت ها را در گردن جمعیت اسلامی، در گردن حزب اسلامی، در گردن طالبا، در گردن قماندان ها بندازه. این سوال اساسی است که این در 11 سال امرای چی کسا حکومت کرد؟ ای در 11 سال مورد حمایه چی کسا بود؟ ای در 11 سال چی کسا را به قدرت های اقتصادی تبدیل کرد؟ و بالاخره در 11 سال در این مملکت چی گذشته؟ میفهمین در این مملکت ضرر کی دیده؟ ضرر مردم ملکی دیده؟ ضرر اطفال و زنان و جوانان دیده؟ و رئیس جمهور بعد از 11 سال معامله با همی تنظیمایی که شما نامشانه بردین و همی اشخاص افراد، یک جا با اینا حکومت کرد، یک جا با اینا شرک ها ساختن، یک جا با اینا پول ها جمع کردن. خود رئیس جمهور هم در حکومت مجاهدین معاون سیاسی وزارت خارجه افغانستان بوده، کاملا یک جا با اینا همکاری کرد، یک جا با همی معاونینش کی است؟ یک چیز شما اشاره کردین استاد که رئیس جمهور در یک حالت تشویش و نگرانی قرار دارد، آیا این همی برش نگرانی است که جامعه جهانی میخواهد با فساد مبارزه شود، زورش نمیکشه که مبارزه کنه؟ نه اوطور نیست، زورش نمیرسه. ای در موجودیت امریکا، در موجودیت انگلستان، در موجودیت ناتو، در موجودیت جامعه جهانی، در موجودیت سازمان ملل متحد که زورش نمیرسه، خیچی وقت زورش میرسه؟ ای اصلا باور نداره به مبارزه علیه فساد اداری، ای اصلا عقیده نداره به مبارزه علیه تروریسم، ای عقیده نداره به مبارزه علیه زر تولید و ترافیک مواد مخدر، ای اصلا جنابشان که من احترام فراوان برشان دارم اصلا اعتقاد و باور به حکومت سازی خوب نداره. من براتون بگم که قنداریای خوب ای جمع نمیکنه، پکتیاوال خوب ای جمع نمیکنه، هراتی و مزاری و تخاری خوب ای جمع نمیکنه، وردکی و ننگرهاری و غزنیچی و لوگری خوب جمع نمیکنه. ده هر جا اشخاصی که معتقد به فساد است، معتقد به چور چپاول است، معتقد به چور دارایای آمس اندیوالا و رفیقایش هستند. ما باور دارم و اعتقاد دارم که علی زیر فشار جامعه جهانی قرار گرفته، این یک رقم مانور میروه. زورآزمایی داره در مقابل جامعه جهانی؟ زورآزمایی چی میکنه این بیچاره؟ این زورآزمایی نمیکنه، با این گپاش بیچارهیش نشان میده. این از جمله سیاستمدارای دیماگوگ یا آون فریب است
که هم خود بازی میته هم با این سیاست ها میخوا مردم افغانستان. اما چیزی را که رئیس جمهور اشاره کردن، گفتن که در قبل وقت خارجی ها یا کشورهای بیگانه مداخله کردن در افغانستان، ما ناگاه بودیم، حالا آگاه هستیم، کسی نمیتواند اینجا مداخله کند یا چیزی کارزو دارد بارزو خود برسد. ببینید، من نمیفهمم که رئیس جمهور میگه که ما در دوستی خود فریب خوردیم. بله. چی فریب خورده؟ خب با قبلا اشاره کردن. این واقعا بزرگترین شهرک به نام عینو مینه که 10,000 جریب زمین گرفت که نصفش هم 15 پسانی را انکشاف داد که 15,000ش هم از وزارت دفاع از قلی اردوز. خبر دارین جریب $100 گرفت و تا کوی توری ای آل امتیاز دار چی داره؟ گسترش داره و آل به میلیون ها او را سودا میکنه. ای فریب خورده؟ فریب خبر داره کی خورده؟ مردم افغانستان. تشکر استاد، برای مسائلش برمیگردم. اجازه بدید بله. یک دقیقه پس برمیگردم. خیر، بس میکنم. فریب میدانین مردم بیچاره خورده؟ اینا میلیون ها میلیون دلار غیر قانونی به دست آوردن از امو دوستای جهانیشان. تشکر استاد. والا میگم ما فریب خوردیم. من فکر میکنم که آل نزدیک انتخابات ریاست جمهوری استیم، با این گپا میخواه که فکر جوانا را مخشوش بسازه، فکر مردم عوام مخشوش بسازه، خود یک رقم مبر این نمیتونه با کارهایی که قمندانا کرده بگه که من دو شریک نیستم. تشکر. خشونت شده، استبداد شده، مسائل قومی دامن زده شده، هر حادثه که در 11 سال صورت گرفته در اینمی تیم ناکام در کل شریک. تشکر. خغل یوبی بل مسئله چې نړیواله ټولنه په نظامی برخه کې تقریبا د 3.1 میلیارد ډالر د مرستې اعلان په شیکاګو کانفرنس کې وکړه. اوس داسې ویل کېږي چې په توکیو کانفرنس کې هم تقریبا نږدې 3 میلیارد ډالر په ملکی برخه کې مرسته وشي. فکر کوي چې نړیواله ټولنه فشار په دې باندې راوړی دی چې د دغو پیسو په مقابل کې باید حساب وي. حکومت یا ولسمشر په دې باندې پریشان وي چې څنګه نړیواله ټولنه ته حساب ورکړي. زه غواړم چې د ټولو د مخه پیس دی افغان د استاد د یو خبرې په مورد باندې دا وایي چې همیشه پر بازی مطبوعاتو باندې صرف عینو مینه پر جمهور پر مربوطوي او د جمهور د یو فساد نمبر کوي. دا زه په باور درته وایم او تضمین او ضمانت تر کومه چې اول خود عینو مینه په مورد باندې منفي معلومات تاسو ته راغلي دي، مستند معلومات، دقیق معلومات د عینو مینه په مورد باندې چاته نه دی راغلي، او که راغلي وي د عینو مینه په شکل باندې په دې کابل کې 200,000 جریبه ځمکه د کابل خلکو قبضه کړې ده، د هغه نوم ولې نه اخیستل کیږي؟ په مزار کې د اخیستل سوې ده، په هرات کې سوې ده، په غزنی کې سوې ده، په پکتیکا کې سوې ده، په جلال آباد کې سوې ده. نو دا د دې دپاره دي غوښتنه دا اوسي چې دا مثبت دا معلوم کړي چې دا حقیقت په دې کې رجمهور عنوان دی که نه دی، او آیا دا قانوني سوي دي که غیر قانوني سوي دي. د بل طرف زه دا راځم چې زه دا وایم چې رئیس جمهور د افغانستان یا د افغانستان حکومت باید دغه موجوده صورت حال څخه ګټه واخلي چې نړیوال په افغانستان کې ژمن دي د مرستو کولو لپاره. مګر ډیره ښه خبره ده، زه خوشحاله یم چې ژمن دي د شرط سره دي، شرط لري. شرط یې دا دی چې که یو یورو د یورپ ته خاصه افغانستان ته کول کیږي، د افغانستان حکومت مکلف دی او مسؤلیت یې هم دا دی چې هغه ته حساب ورکړي. ځکه د افغانستان حکومت هم دا ویل چې تاسو موږ ته پیسې د افغانستان د حکومت ته لارې راکړئ، موږ تاسو ته حساب درکو. اوس نو د رئیس جمهور د ټیم، د رئیس جمهور د کابینې مسؤلیت او مکلفیت دا دی چې نړیواله ټولنه چې په افغانستان کې د دې بعد پیسې مصرفوي د هغې روپۍ په روپۍ باندې حساب ورکړي. دا چې د ټوکیو په کانفرنس کې به سبا یا بله ورځ د افغانستان سره 3 میلیارد ډالر یا 15 میلیارد ډالر یا هر څه چې کیږي هغه به د شرایطو سره وي. د شیکاګو د کانفرنس پیسې هم د شرایطو لاندې وي، د ټوکیو د کانفرنس پیسې هم د شرایطو لاندې، او په عین حال کې د امریکا د رئیس جمهور رسمي اعلامیه چې د افغانستان سره د تعهد وکړي او د افغانستان رئیس جمهور ته یو قسم مبارکي ورکړله هیلری کلینټن، چې زه په دې باندې خوشحاله یم چې اوباما افغانستان په سیمه کې نه بلکې په نړۍ کې تر ټولو مهم ستراتیژیک ملګری وبالي او د هغو سره تعهد وکړي چې موږ اوږدمهالې مرستې د افغانستان سره کوو. نو دلته دغه تشویش چې په افغانستان کې داخل دي، ولې ولسمشر کرزی لس کاله وروسته غواړي مثلا د نړیوالې ټولنې په مقابل کې د افغانستان د عامو خلکو یا ځوانانو ذهنیت بل ډول واړوي چې ګواکې امریکا دلته مداخله کړې ده، امریکا دلته لاسپوسې ولسمشر غواړي یا امریکا دلته غواړي چې رئیس جمهور آینده خطرات د افغانستان ویني، چې امریکا په افغانستان کې آینده د 2016 کال بعد کم گیم کوي،
ممکن چې جمهور امریکا سره پر هغه خبرو باندې بند راغلی وي څه چې امریکان په افغانستان کې ولس مشر کرزی غواړي د خپل کاري دورې په پای کې ځان یو ډول خپلواک وخی چې ځان مشه د خارجان سره په مقابله کې په ستوره کله چې د ستراتیژیک تړون یا قرارداد نه پرته لاس کاله امریکایان په افغانستان کې ول هغه څه چې رئیس جمهور نن وایي چې خپل موخو ته ونه رسېدل ځکه موږ هوښیار یو نو وروسته له دې نه چې د قرارداد له مخې شتون لري بیا څنګه کولی شي خپل ګیم زه د یوې خبرې شاید هم کله چې رئیس جمهور ته موږ د پارلمان یو سل شپږویشت یو سل اتهویشت کسه وکیلان ورغلي رئیس جمهور وویله چې زه په دې ډېر خوشحاله یم چې دغه قرارداد څو مور مخکې زموږ ته امضا نه شو ځکه بعضې خبرې د قطر د خبرو بعد موږ ته معلومې شوې د سعودي د خبرو بعد موږ ته معلومې شوې د نورو ممالکو چې طالبانو د امریکا سره رابطه وته او پاکستان څه وغوښتله نو زه په دې باندې ډېر د خوښۍ احساس کوم چې هغه خبرې چې موږ یو کال بعد په خبرېدلو موږ زما خوشحالي ور په دې کې ده چې ما د سټراتیژیک سند وځنډاوی اوس ټول معلومات موږ ته وسو چې پاکستان په افغانستان کې څه غواړي او څه مطلب دی او امریکا د څه واده ورسره کړې ده نو چې درڅو موږ مطمئن شوي نه یو نو د جمهور هغه موزیګری یا هغه مقاومت چې د امریکا په مقابل کې وکړي هغه ګټه وکړه د افغانستان د خلکو لپاره تاسو وګورئ کله چې جمهور د امریکا سره د بمباریو او د تلاشۍ په مقابل کې مقاومت وکړي ودرېدې نتیجه یې موږ ولیده چې د جمهور د افغانستان دا دستاور راوړي چې دوره د انتقالي د افغانستان حکومت اردو پولیس ته په لاس ورله بمباری په صفر کې تقریبا قرار لري ختم سولې تلاشۍ ختم سولې بندیخانه د امریکایانو څخه د افغانستان حکومت ته ورکړل سول دا هغه موقف او یا هغه مقاومت چې جمهور د افغانستان پر خپل ځان باندې د خطر احساس کولو باوجود دا کوم ژوند غواړو کنه غواړو دا د ستاورونو رئیس جمهور لري دا د ستاور جمهور لري چې افغانستان د نړۍ سره یو ځای کوي د دنیا د پاکستان په مقابل کې د ایران په مقابل کې افغانستان د دنیا د یو سیال ملک مګر هغه خطاوی چې په داخل د افغانستان کې دي هغه ناکامي چې په داخل د نظام د افغانستان کې ده دا پر دغه ټولو د ستاورونو د جمهور او باړی مر په کلکه او په جدي توګه د جمهور د افغانستان سغښتنه ده کو چې دا غښتنه د افغانستان د خلکو غښتنه ده دا غښتنه د افغانستان د کونډو یتیمانو غښتنه ده دا د افغانستان د خلکو هغه مایوبینو غښتنه ده چې په دې وطن کې قرباني ورکړي چې دا ټولو غښتنو قرباني دي دا ټول خلک دي د یو څو غلو د یو څو کمپرستانو د یو څو سمپرستانو د یو څو مپاتپرستانو قرباني کوي نو خبرو ته په کتو سره چې اشاره کوي چې د افغانستان د بدبختۍ یا د جګړو اصلي لاملین حزب اسلامي جمعیت اسلامي می جنبش کمونیستی ګوندونه ایران او پاکستان او داخلو او هغه داخلي کسان اوس په حکومت کې دي د رئیس جمهور ته د پختره نه متوجه کیږي چې چیرې دوی د بدبختۍ جمهور هدف دا او جمهور هدف دا چې موږ باید تیر بدبختۍ چې موږ سرځي دي کمجاهد کړی دي کطالب کړی دي خلکی کړی دي پرچمی کړی دي کوم وشاران یو یا د مشکلات موږ لیدل دي نور د دې د تکرار لپاره باید زمينه سازي برابر نه کو نور باید خپل ځان وپیژنو نور باید خپل دوست وپیژنو نور باید خپل دشمن وپیژنو نور دا چې یو په یو کوند کې راولاړي یو خبر کوي بل په بل کوند کې درځي جمهور اصلي خبره دا و چې کتا سي د 2014 څخه بعد پاک نظام غواړي شفاف نظام غواړي پر امن نظام غواړي دغه بې ځای خواستي چې کوي یا دا چې اختارونه ورکوي یا چې غره تخیجو یا ته زیاده افغانستان کو نو تاسو به بیرته د هغه حالات سره مخامخ سي د کوم حالات سره چې د نن سلاس کال مخکې مخامخ رئیس جمهور چې کله وایي 2014 کال نو وروسته بهرنیان په یو ډول غواړي چې په افغانستان کې پاتې شي ځکه دغه رواني جګړه پیل کړې ده چې افغانستان کې به کورنۍ جګړه راونه خلی فکر کوي چې ولسمشر روس نه غواړي چې 2014 کال هیڅ بهرنی په افغانستان کې شتون ولري رئیس جمهور وایي چې کله لیواله ټولنه په افغانستان کې د آینده شتون د پاره نیت نه لري خصوصا متحده ایالات امریکا او انګلستان او فرانسې یا نور هغه ملګري چې څوک چې دا په افغانستان کې د آینده د پاره د زمينه سازي نه کوي نو د افغانستان اردو وروزي د افغانستان پولیس دی وروزي د افغانستان د امنیت ملي دی وروزي د افغانستان غیداري دی جوړي کې کوم چې افغانستان ضرورت ورته لري دا چې همیشه د افغانستان حکومت پیشنهادونه کوي د افغانستان ولس پیشنهادونه کوي او د امریکا حکومت یو بوتل او بده تیل په مقابل کې د دوبي سره نسی الدا چې دوبي په خپل د چلو وبنه لري مګر د عسكر او به د دوبی سره راځي په کانټینرونو کې یو بوتل په $100 ته پریوزي مګر دغه او بچ په افغانستان کې د سرمایه‌ګزاري وکي کارخانه ولګي دایمي هم به ځان ته موتی او باور کې مده افغانستان د خلکو لپاره کار وکړي دا څه نه پیدا کیږي چې مثلا نړیواله ټولنه په سبا په ټوکیو کانفرنس کې به ملکی برخه کې نږدې $3 میلیارډ باید مرسته وکړي د افغانستان حکومت سره او په شیکاګو کانفرنس کې مرسته کړي 13 کلونو کې مرسته کړي اې داسې هیواد وي به وي چې پرته له کوم هدف نه یو غریب هیواد سره مرسته وکړي د سید خدای په نوم ورکړي زه ګوره یو خوش شاپور جان زه تا دا یو خبره کوم چې زه نه د حکومت نماینده يم نه د حکومت نمایندګي باندې هیڅ خبرې کوم زه د حکومت مثبت منفي دي
ما در توله چې د افغانستان رئیس جمهور تر څو چې داخلي ستونزې په افغانستان کې حل نکړي، داخلي تشکیلات په افغانستان کې د دغه حزبونو څخه خلاص نکړي، خپل ځان د محاصرې څخه خلاص نکړي، دغه رئیس جمهور زدان د هر څوک چې په ارک موجود دي، دغه رئیس جمهور اوس په لاله په ارک د جمعیت اسلامي محاصره کړی دي، حزب اسلامي محاصره کړی دي، جنبش محاصره کړی دي، حزب وحدت محاصره کړی دي، د بل وحدت په محاصره کړی دي، هر هغه ټل چې د دې وطن په بدبختی کې سام لري هغه د محاصره کړی دي. اول کدی غواړي چې دا وطن تر رشت ورکی، دا وطن پر مخ بوزي، د خپل 15 کلنی یا د 14 کلنی خواري تکالیف برداشت دا مثبت کی، نو د دوه خلکو سزان خلاص کی، د افغانستان خلکو ته دی راوځي، د ملت سازي د پاره د حرکت وکي، د کوم پرستی وو دی باج اشخالو د چاغېدو د پاره، د کروزینونو لکسیزونو د مزوک د مافیا د پاره د زمينه سازي نه کی، بلکې د افغانستان د غریب خلکو د پاره پر دې موږ همیشه تنقید کو، همیشه دا وای دا اوس وای بیا وای دا چې نړیواله ټولنه په افغانستان کې مرستې کوي، افغانان دیم دا فکر نه کوي چې نړیواله ټولنه زموږ مزدوران دي. اوس په خپل رئیس جمهور باید دا فکر نه کوي، ځکه رئیس جمهور انتقاد کوي، موږ دا ګورو واضح شي باید رئیس جمهور بل اخر افغانان سمانه دا دي چې رئیس جمهور دا فکر کوي، کزه دا فکر کوم چې د افغانستان خلک دا فکر کوي، موږ یو قسم د خپل ځان یو قسم کانسر و جهان ته معلوم نه کوي چې موږ سرطان یو، کته موږ ته ډوډۍ راکوي او موږ ته د کور جارو راوي، نو موږ افغانان یو کني موږ بس تاسو ته پاره سرطان یو، موږ سرطان نه د جهان د پاره، نو موږ د جهان مالکان یو، نو موږ پر جهان باندې دونه فشار واریده ولای سو چې هغه را باندې وخاندي چې ته دې ته وګوره هم سړک غواړي هم د کور بغزور جارو کم من ته وګوره په خپل ځان د توګه باندې ګرځم. آقای جلال، اگر حزب اسلامی جمعیت اسلامی باز هم برفای رئیس جمهور اشاره میکنیم که بدبختی افغانستان مسببش بودن، کشورهای همسایه بودن، جامعه جهانی بود، پس دوست افغانستان کیست؟ کی به افغانستان کمک میکنه؟ کسایی که در کنفرانس توکیو جمع شدن یا جمع میشوند فردا و وعده همکاری میکنن، پس اینها کی هستن؟ ما خوب امیر رئیس جمهور بسیار احترام دارم، شما تو فکر نکنید، اما میبینین که این هم پایگاه اجتماعیش و کسایی که همراهش رفیق بودن، اندوال بودن، 11 سال حکومت کردن، هم اینا را خفه کرد و هم جامعه جهانی را، امریکا را و کشورهایی که را حمایه کردن و آوردن رئیس جمهورش ساختن، اینا را هم خفه کرد. ببینین و در عوض هم در داخل هم کدام ریزرف های دیگری هم پیشنهاد نکرد که مثلا مردم افغانستان خوش نگاه کرده؟ به هیچ وجه، به هیچ وجه. کاش که یک ریزرف های معقول، ریزرف های ملی را مطرح میکرد که جمعیت اسلامی نه، حزب اسلامی نه، دیگه گروه های سیاسی نه، اینی یک نیروی دیگر او هم وجود نداره. ببینین اوزار چنان متشنج ساخته در سطح داخلی، حال در خارج هم صاحب ما به دوستای سابق خود دیگه اعتماد نداریم، ما حال آگاه شدیم ماهیت سیاست های از اینا را فهمیدیم. من نمیفهمی چی میگه. من باور دارم که جامعه جهانی دیگه مثل گذشته ها کمک به افغانستان نمیکنه. قسمی که این 4 میلیارد این 4 میلیارد داره را دیگه که عمدتا در بخش ملکی کمک صورت میگیره بدون یک میکانیزمی که نظارت کننده شم یا سازمان ملل متحد یا کشورهای کمک کننده باشه، دیگه این طور پول در دستی از اینا نمیته برای از اینکه عیف و میل میشه. استاد فکر میکنید که رئیس جمهور یا حکومت افغانستان امی کار جامعه جهانی را به نوعی مداخله میداند؟ ما براتون بگم که کدام مداخله؟ امی چی میخواه بگه؟ مداخله چی؟ من پیشتر خدمت شما عرض کردم که اگر جامعه جهانی در افغانستان حضور نداشته باشه، دو دقیقه حکومت کده نمیتونه، ارکش برش صادق نیست، وزراش برش صادق نیست، چیزی که اینا را به هم پیوند داده مسائل ایدولوژیک نیست، مسائل ملی نیست، مسائل کشوری نیست، اعتقاد به حقوق بشر و قانون اساسی نیست، فقط و فقط فساد است، پول پول پول. بیران این رئیس جمهور بفهمه که کدام تیم ایدولوژیک، کدام تیم آرمانگرا، کدام تیم ملیگرا نداره که رقم گپای کتا کتا میزنه. کسی که رئیس جمهور حمایه میکنه و در صحنه ملی و بین المللی دولت حمایه میکنه، نقش مردم افغانستان ما نادیده گرفته نمیتونه. ما مردم سخت از این دولت ناراض است و میان دولت و مردم یک فاصله ایجاد شده، یک فاصله کلان. پس کسی که از حامد کرزی و تیمش حمایه میکنه جامعه جهانی است. آیا فکر میکنید که امریکا که در اصل جامعه جهانی
در جستجوی کدام اجندای خطرناک در افغانستان هستند که رئیس جمهور افغانستان خطر نگران است؟ پس از سال 2000 من فکر میکنم اجندای خطرناک نه، امیدوار هستم ایالات متحده امریکا متوجه شده باشه، یک اجندای سالم مطرح بکنه، از این بهش دیگه ما را از گروه های مافیایی نجات بده. و اگر نجات نته بعد از 2014 معنایش این است که ایالات متحده امریکا در این فساد فساد حمایه میکنن. ما آرزو داریم که ایالات متحده امریکا، انگلستان، سازمان ملل متحد، اتحادیه اروپا و تمام کشورهایی که امروز در افغانستان حضور فعال دارند، همسایه های ما که حد اقل اگر واقعا علاقمندی دارن به افغانستان و دوام مداخلات خود نمیخوان، به مردم افغانستان کمک بکنن که یک آجندای، یک برنامه، یک پروگرام ملی در اینجا به پیروزی برسه. تشکر استاد. خاله یوبی کچری دغه هی ودونه چوس په توکیو کانفرنس کې د مرستو ژمنه کوي، کچری دوی ژمنه و نکړي، یعنی په خپل خواخه پیسې ور نکړي، آیا افغانستان یا د افغانستان حکومت حق دی ور باندې چې باید پرنه واخلي که په زور باید ترنه واخلي؟ یو خبره د استاد کوم چې استاد وای چې د امریکا حکومت دی د افغانستان د خلکو سره مرسته وکړي. زه څلور ورځې مخکې د افغانستان د پارلمان په نمایندګۍ موږ دیالس وکیلان تللي وو، د امریکا د حکومت ټولو ادارو دا ویله چې دا نور د افغانستان د خلکو مسؤلیت دی چې خپل حکومت دې ته متوجه کړي چې د اداري فساد او قوم پرستۍ څخه ووځي، هم خپل رژیمور دې ته متوجه کړي چې خپله مدني ټولنه لري، خپله خلک یاست، همیشه زموږ څخه غوښتنې مه کوئ. اما یو برخه فکر نه کوئ چې په خپل امریکا حکومت پورې مربوطېږي؟ ځکه چې پیسې هغه وایي چې تاسو غږ وکړئ، تاسو راووزی، تاسو مقاومت وکي، تاسو د فساد اداري په مقابل کې ودرېږي، تاسو د قوم پرستانو او سم پرستانو په مقابل کې ودرېږي، جامعه جهاني تاسو ملګری وي. دا چې تاسو په ټلویزیونونو باندې یا په مقالو باندې یا په اخبارونو کې خبري ورکوي او همیشه اتیا پیسد خلک د افغانستان همیشه پر دې باندې کوي چې امریکا او د افغانستان حکومت ته ماته کار وکي، دا ګسره یو غلطه فلسفه ده. او تاسو ملکی یو بیسب چې موږ وکیلان آیات چتلې و امریکای ته عمل ته موږ وکیلان ویلي چې 2014 کال نور څخه بارنیان افغانستان نه وزي، په افغانستان کې به داخلي جګړه ونخلي. موږ د خپل ماده خبره کړې ده، اریانا ټلویزیون ته ویلي موږ چې زموږ نگراني او زموږ تشویش دادی کنړیواله ټولنه د افغانستان څخه د 1990 کال په شکل باندې خپل ځان ټول کې مرستې کاته کې نظارت کاته کې افغانستان حکومت همداسې بې پروا پرېږدي، په افغانستان کې تشنج پیدا کیږي. دا طبیعي خبره ده چې په افغانستان کې به قومي او سنتي جنگ وکړي. امریکایي مقامات او یا کسان دا زموږ برداشت وو چې موږ د دې خبرو څخه وو. موږ رئیس جمهور ولې برعکس وایي چې امریکایان مثلا تبلیغات کوي دلته رواني؟ دا نو دا رئیس جمهور باید ووایي چې ولې رئیس جمهور دا نگراني لري. څه خبره ده د پردې درشا؟ څه غوښتنې دي د پردې درشا؟ امریکا نور څه غواړي په افغانستان کې؟ که د امریکا اول موږ دا ول چې د امریکا په افغانستان کې د ستراتیژیک سند هدف دی، دا خو وسو سند خلاصې دا خو د ټول هیڅوک نه دی پاته، یو اسمان پاته دی زمون په مځکه کې، دا هیڅوک نه ست پاته چې موږ ستراتیژیک سند نه دی سره مځکه کړی. دا خو وسو اوس نو امریکا په افغانستان کې څه غواړي؟ آیا امریکا حکومت واکې رژیمور نگرانی داده چې امریکا په افغانستان کې د تجزیه طرفدار ده، یا امریکا غواړي چې زموږ د خاورې سفر ایران باندې هم لاوکي؟ ای بیسب ته ورسره شرکت ځای مثلا د نړیوال ټولنې په مقابل کې داسې موضوع ګیرو لري، بلې خوا نړیوال ټولنه مالی او نورې مرستې هم کوي. فکر نه کوي چې یو ذهنیت په خلکو په منځ کې داسې جاتي چې نړیوال ترتیب شته ده؟ نه، نړیوال ټولنه یا امریکا په زور د ستراتیژیک تړون د افغانستان حکومت باندې لاسلیک کړي؟ زه باور لرم چې رئیس جمهور چې کومې خبرې کوي دا به مخکې د دې سره هم کوي. یعنی او فریبانه ده؟ زما په نظر باندې، زما په نظر دا وایي چې رئیس جمهور او کني رئیس جمهور باید نگرانی ښکاره کړي دقیقه کې او وی وایي چې څه خبره ده، زما نگرانی یا د امریکا غوښتنه یا د ایران غوښتنه یا د پاکستان غوښتنه چې د افغانستان خلک په دې باندې پوسی چې رسمن پوسی چې دای چی غواړي. خو یو خلاص اس نیو کې یو بیسه بیا په اخره کې وایي چې هیڅ یو په موږ باندې نور ملامت نه دی، که ملامت یو موږ خپل چې دا خو د رئیس جمهور یو هدف دا چې موږ نور باید خپل ځان اصلاح کو، نور به چاته دا حق ورنکو. ګوره یعنی ویول چې موږ د مجاهدینو د وخت چې روسانو ته مې شکست ورکړي موږ په څه بدبختي اخته سو؟ بیا چې طالبان په کوم امید باندې خلکو هغو ته شراغلی سو، هغه قبول کړله، هغو څه وکړل؟ بیا چې دغه بعد اوس موجوده حکومت او امریکایان راغلل نو ته یې څه وکړل؟ موږ دا وایو چې یو پوښتنه کلن ځواب راکړئ که 2014 کال نه وروسته د ولسمشر کرزي په وینا چې بارنیان د افغانستان څخه وځي، آیا طالبان به سوله وکړي، د حکومت او نظام په قراره پرېږدي؟ موږ زه وایم چې رئیس جمهور هغه خبرې چې په زړه کې لري هغه دې په خوله باندې وکړي. په افغانستان کې څه مشکلات شته؟ د فردي درشاد یو مشکلات، د طالبانو جوړه یوه ورځ په قطر کې شروع کېدنګ بلوز بیرته شاته اچونګ، د طالبانو جوړه یوه ورځ په فرانسه کې د ټولو ګوندونو سره د هغو استازي کې شریکن بلوز بیرته شاته کونګ، د طالبانو جوړه په ترکیه کې بلوز بیرته شاته کونګ، د طالبانو جوړه په سعودي کې بیرته شاته کونګ. دا خامخا د فردي درشاد څه خبرې دي چې دا باید
افغانستان رئیس جمهور خپل د خلکو سره شریک کی او زموږ غوښتنه به مدای د مطبوعاتو غوښتنه دیم دای چې رئیس جمهور دغه خبرې څه دي یعنی دوست دښمن باید په واضح توګه تعریف کړي یو خلک راست خلک بل خوانه شکایت کوي دا اوس ګره په افغانستان کې د بدبختی دا تروریست تروریست تعریف نه دی معلوم هر سړی چې ژیره لري هر سړی چې لنګوټه تړي هر سړی چې ملاوي هر سړی چې مجاهد وي هر سړی چې په خپل فرهنګ او کلتور باندې ایمان لري عقیده لري هغه تروریست دی دلته خو موږ غلی دلې دي تاسو ورسې وګورئ په دغه په داس موږ په محاکمو کې دا اوس ورسې ته دا اوس ته دا کندهار ولایت له ورسې ته دا هلمند له ورسې زموږ شپږ ورونه په یوه دوسیه کې بندیان دي شپږ ورونه ته په جنگ کې د قانون راوښې څلويش کسه په یوه دوسیه کې بندیان دي دا څوک دي دا کولای شي جمهور د افغانستان چې دغه غوښتنه وکړي ما فکر میکنم جناب رئیس جمهور در نهایت توهم و توحش به سر میبره از نگاه از این که برش اطمینان ندادن که در دوری دیگه هم تو باز رئیس جمهور هستی جامعه جهانی آمریکا بله تا هنوز نگفتن برش بسیار تشویش و نگرانی داره که زمان یا عمر کار رئیس جمهور قبلا خودش اعلان نکرده بود که من نمیخوام دیگه کاندید خب برادر شب باز فورا کاندید دادن خب او را اعلان کرد که من حمایت نمیکنم نه او خو یک گپ سیاسی است من براتون میگم که عینومی نباید تکمیل شوه بیشتر وکیل صاحب برای ما گفت که گزارش در مورد عینو مینه ناتکمیل است ما براتون میگم تکمیل است عینو مینه 10000 جریب زمین است هر جریب 100 دلار گرفت ما بس ما شرایط عینو مینه نیست بلکه کار کاملا 10000 جریب زمین میدونین 10000 جریب زمین که 15 معذرت میخوایم ببین گپ وکیل صاحب رد کرد گپ منه 10000 جریب زمین انکشاف دادن با 15000 کی 15000ش هم عمل گپ خلاص شد عمل خلاص اینا ببینید من چه خطر وقت خلاص اینا چرا وقت خطا ما خطا نیست ما اخوان ما بمونیم که گپ آدم بگه گوش کن استاد محترم حالا شما بیای امی اینو مینا ده بغل اینو مینا الان رو وقت میدی 30000 جریب جات زمین دیگهش که قبضه کرده فروخته کی بوده وکیل سه امی خیر خانه را که ما و شما میبینیم کی است ایرم ما میگم امی تبایی من انجام که قبضه کرده کی است وکیل سه مزاره که نیست قبضه کرده کی است شما ایتور گوش کنین این معنی را نداره که این کار ای کرده او هم خوب کار کرده خب ما میگیم کلش پس چی شد برسی شد این هم خوب کار نکرده تشکر متوجه از این منطقه ما براتان میگم که 10000 جریب زمین را که داینو گرفته که تا کوی توری رسیده و قیمت هر کدام 100 دلار از بایدی پرسان شد ما پیشنهاد کردم چند بار که یک کمیسیون ساخته شود همین کمیسیون زمین تمام افغانستان پرسان شد من نکنم بسیار تشکر است تاسو لیدون کنم من نکنم چه تردید اما موزمون ملتیا وکره ای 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 ای